دلته موږ نه غوښتل شوي چې د سلو مربع جزر پیدا کړي. نو راځو دلته لیکو د سلو مربع جزر څو کیږي. نو کله چې داسې جزر ولیکل شي معنا ده چې دې مثبت جزر لاسته راوړی. که چیرې تاسې منفي عددونو سره بلد یې نو پوهیږئ چې د عددونو منفي جزرونه هم شته، خو چې کله علامه نه وي ور سره معنا ده چې دې مثبت جزر لاسته راوړی. نو د سلو مربع جزر څه معنا ده؟ دې معنی دا ده چې موږ داسې یو عادت پیدا کړو چې هغه دوه ځلې خپل ځان کې ضرب شي او موږ ته سل په لاس راکړي. نو دا به مساوي شي، لیکو چې دا چې به کوم عدد وي راځو ګورو. که چیرې نهه په نهو کې ضرب کړو یو اتیا کیږي، او چې لس په لسو کې ضرب کړو بیا څو کیږي؟ سل کیږي. نو د دې مربع جزر سل دی. دا موږ داسې هم لیکلی شو چې دې مربع جزر سل ضربې سل، دا بیرته لس ضربې لس، دا بیرته څو کیږي؟ سل کیږي. نو پوهیږو چې هر عدد چې دوه ځلې ضرب شي هغه مربع کیږي، او د هغې مربع جزر بیرته هماغه عدد دی. نو وایو چې دا مساوي کیږي له لسو سره. دا موږ داسې هم لیکلی شو چې لس مربع دا مساوي کیږي لس ضربې لس، کوم چې بیرته مساوي دی له سلو سره.